الحمد لله الذي وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد اما بعد. نبی علیه السلام د سیرت سلسله وار درس چې د نبی علیه السلام سره د څومره د قریشو د مکې د سردارانو د بعضې کسانو چې کومه دشمني وه هغه ښکاره په ښکاره باندې وه، د بعضې کسانو ذکر تیر شو او د بعضې کسانو ذکر هغه په دې درس کې کیږي چې په هغې کې یو غاص بن وائل سهمي امه دی. دا غاص بن وائل سهمي دا د حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه پلار دی او د به امه د نبی علیه السلام ښکاره په ښکاره باندې د نبی علیه السلام سره به استهزا کولې، ټوکې مسخرې به یې ورسره کولې او د نبی علیه السلام چې څومره امه اولادو نو هغه ټول د نبی علیه السلام نارینه اولاد بلکې زنانه اولاد امه د نبی علیه السلام صرف فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها هغه د نبی علیه السلام د وفات نه بعد شپږ میاشتې بعد وفات شوې ده. او نور د نبی علیه السلام چې څومره امه اولاد مبارکو وو یا اتو په مختلفو د تاریخ چې څومره امه کتابونه دي هغې لیکلي دي او بالخصوص د نبی علیه السلام چې نارینه اولادو هغه ټول کاغه ابراهیم و کاغه عبدالله و کاغه قاسم و او دارنګې که هغه طاهر و که طیب و دا ټول چې کوم دی نو دا د نبی علیه السلام هغه د نبی علیه السلام په زندګۍ مبارکه کې وفات شوي دي. چې کله د نبی علیه السلام نارینه اولاد هغه وفات شو نو دغې غاص بن وائل سهمي ظالم د به ووي نو دا ویل د نبی علیه السلام په باره کې چې ان محمدا ابتر لا يعيش له ولد، چې دا محمد العیاذ بالله ثم العیاذ بالله دا خو ابتر دی، د ده په ژوند باندې د اولاد ختم شو. او ابتر څه ته وایي؟ ابتر د هغې زناور ته وایي چې د هغه لکۍ کټ وي، چې د هغه وروستو هېڅ څومره نه وي. اشاره دې ته ده چې بس دی خو ځان ته پیغمبر وایي، ځان ته محمد وایي چې زه د الله پیغمبر یم، شاته هېڅ هم پاتې نه شول. نو دا د نبی علیه السلام په شان کې یو قسم له ګستاخي هغه وکړله. او بیا د ده په باره کې راځي چې کله او د ده په باره کې بیا دا آیت چې ان شانئک هو الابتر د سوره کوثر اخیری آیت هغه نازل شو هم ته د باره کې چې ستا د دشمن به ابتر وي، بل څوک به ابتر نه وي بلکې ستا د دشمن هغه به ابتر وي. او بیا تر دې پورې چې کله د نبی علیه السلام هجرت هغه مدینې منورې ته وکړو نو د هغې نه یو میاشت بعد په دې خپه باندې وي څه وچیچو څه وله ټک ورکړو او دا خپه یې داسې شوله لکه د اوښه د سټ په شانتې دا وپړسېدله او د هغې نه وی دی بیا مردار شو. دا د نبی علیه السلام سره هغه مسخرې او ټوکې وغیره د هغې کولو هغه بدله ورته الله تعالی هغه ورکړله. او دکه رنګې د نبیه او د منبع د نبیه او منبع دا امه دوه زامن دا چې کوم دی نو دا د پسران حجاجو او دی به امه د نبی علیه السلام په سخترینو دشمنانو کې دا امه چې نبی علیه السلام ته به هغه تکلیف رسو او چې کله به نبی علیه السلام ولیدو نو دا به وي چې ښه الله تعالی تر ده نه علاوه داسې نور څوک میلاو نه شول چې پیغمبر یې جوړ کړو چې دا پیغمبر جوړ کړی دی. دا به نبی علیه السلام ته د سپکوالي العیاذ بالله دا لحاظ به یې ورته دا نبی علیه السلام ته به یې دا یو قسم له اشاره کوله. او دا دواړه د بدر په جنګ کې هغه بیا الله تعالی هغه هلاک کړلو. او دکه رنګې اسود بن مطلب هغه امه و چې دا اسود بن مطلب دا امه د هغې کسانو کې چې کومو خلکو به نبی علیه السلام تنګو د هغې خلکو سره د امه هغه ملګرتیا وه. او دی به وایي چې کله نبی علیه السلام یا صحابه به د په خوا کې تېرېدلو نو به ورته په سترګو باندې اشارې کوي چې ای دا هغه خلک دي چې دی وایي چې موږ به د کیسر او د کسرا هغه خزانې هغه به زموږ په لاسو کې موږ ته الله راکوي. دا هغه خلک دي چې اوس د ټیم روټۍ نه مومي، د ټیم رزق نه مومي او دوی د کیسر او د کسرا د ماڼو هغه خوبونه
هغه ویني. نو دې په سترګو کې به وي هغه نبی علیه السلام ته هغه به اشارې کولې. او د دې سره سره چې کله به نبی علیه السلام ولیدل نو شپېلي به یې غږول او تاڼې به یې چې کوم دی نو هغه دغه کول به یې پړکول به یې چې یاره یعنې دا یو قسم له استهزا وه د نبي علیه السلام سره. نو د ده په باره کې راځي چې د نبي علیه السلام هغه به دعا وکړله، د تاخیرې وکړلې چې دی په الله تعالی دې په دې سترګو باندې ړوند کړه او په هغه سات سره وي دی په سترګو باندې هغه الله ړوند کړه. او د سره د زوی امه چې هغه بیا په جنگ بدر کې امه هغه په جنگ احد کې هغه الله تعالی چې کوم دی هغه څه هغه مسلمانانو د لاس هغه الله تعالی هلاک کړ. او دی په دغه وخت کې په جنگ احد په وخت کې دی په سخت بیماری کې پروت او د جنگ احد د تللو نه مخکې چې کوم کسان هغې رخصتېدله د مسلمانانو مقابلې دپاره راتلل د هغې نه وړاندې دی الله تعالی امه دی مردار کړ. دغه رنګې اسود بن عبد یغوث چې دا د اسود بن عبد یغوث چې دا د نبی علیه السلام د ماما زوی چې د امه د نبی علیه السلام سره په دشمنۍ کې څه کامې هغه پرېښې نه او د به امه او دا چونکې د نسب امه د نبی علیه السلام د نسب سره هغه میلاویږي او د هغه نسب هغه دا دی چې اسود بن عبد یغوث بن وهب بن مناب بن زهره او دا امه د نبی علیه السلام په هغې سختو دشمنانو کې او د به امه داوی چې کله به هغه مسلمانان فقرا مسلمانان هغه به ولیدله نو هغې ته به یې ووایي چې تاسو چې کوم دی نو یی په ځمکه باندې او تاسو خوبونه هغه د بادشاهانو وینئ. نبی علیه السلام دې ته فرمایلي چې انشاءالله دغه د کیسر او د کسرا دا ماڼۍ دا به الله تعالی ستاسو په لاس باندې فتح کوي چونکې بعد کې بیا وشول امه انشاءالله راتلونکو درسونو کې به د هغې پوره ذکر هغه به کېږي. نو دې به مسلمانانو ته به دا یو استهزاء یعنی یو مسخرې په شکل وي چې تاسو ته وګوره هغه ځای ته رسېدلو ته وګوره تاسو د ټیم روټۍ نه مومئ او تاسو به هغې خزانو ته د هغې خلکو چې هغې سره فوجونه دي او هغې خلکو سره به تاسو مقابله څنګه کوئ تاسو چې کوم نن د یو ټیم روټۍ نه مومئ هغې خلکو سره تاسو مقابله هغه خو د هسې څه دي یعنې د خوب هغه لیدل دي نه به نبي علیه السلام سره او صحابو سره به تورې مسخره او به تورې ټوکې به د هغې خلکو هغه به کولی او دا بیهوده کلمات په چې کوم نو هغه به د نبی علیه السلام په باره کې هغه استعمالول. او دا کرنګي حارث بن قیس سهمي چې دا امه د نبی علیه السلام سره هغه په استهزاء او په ټوکو کې چې کوم نو امه د څه قصر وغیره هغه پرې ایښی نو او څه به یې وي چېرې د محمد د خپلو ملګرو ته دا دوکه ورکړې ده چېرې تاسو ته به الله تعالی څه ویل چې تاسو کله مړه شئ د مرګ نه بعد به الله تعالی تاسو ته دوباره ژوند راکوي دا یو تاسو ته یعنې دا د خپلو ملګرو ته العیاذ بالله ثم العیاذ بالله یو قسم له دوکه ورکړې ده. دا امه چې او د ده په باره کې بیا د دارنګې آیاتونه د سوره حجر هغه نازل شول 94 او 95 نمبر آیت د په باره کې هغه الله تعالی نازل کړلو چې یعنی فاستع بما تؤمر واعرض عن المشرکین انا کفیناک المستهزئین چې یعنی تفریق د دې لره چې دا تا ته یعنی د دې نه ته مخ واړه د مشرکینو بس مونږ به دې ته چې کوم نو دې لپاره یعنی مونږ کافي چې د دې ته سره کوم ټوکی کوي د دې ټوکو بدله به ورته مونږ هغه ورکو. او دا کرنګي چې څومره نور امه کسانو بلکې د دې په باره کې د یو څو کسانو په باره کې واقعه ده هغه دا ده چې تقریبا داسې 15 کسانو اسود بن یعوث او ولید بن مغیره اسود بن مطلب او عاص بن وائل حارث بن قیس د دې 15 واړو په باره کې راځي چې یو ځل نبی علیه السلام هغه په بیت الله کې طواف کا او په دې کې جبرئیل امین علیه السلام هغه راغی جبرئیل امین علیه السلام چې کله راغی او د دې د استهزاء او د ټوکو او د شکایت هغه ولیدو چې نبی علیه السلام هغه د دې دا نبی علیه السلام سره کوم مذاق کول هغه راغی جبرئیل علیه السلام راغی چې جبرئیل علیه السلام راغی د نبی علیه السلام په مخامخ باندې ودرېدو او په دغه دوران کې دا ولید ابن مغیره هغه تیر شو چې هغه کله هغه تیر شو هغه تیرېدلو سره جبرئیل علیه السلام د هغه د شارک طرف ته اشاره داسې وکړه چې کله اشاره وکړه نبی علیه السلام ته تاسو کې جبرئیل علیه تاسو نو جبرئیل علیه السلام ته فرمایل چې باز د نستا کفایت وش یعنی تر د اخلاص شولې داسې او د دین بعد بیا جبرئیل علیه السلام بیا اسود بن مطلب هغه تیر شو
چې جبريل عليه السلام ول سترګو طرف ته اشاره وکړه چې سترګو طرف ته ولې چې هغه خو به نبی عليه السلام ته سترګو نو په اشاره باندې به سترګې به نبی عليه السلام ته چې دا هغه خلق دی وی چې موږ بس کوو موږ به د کیسر او د کسرا هغه معنی هغه به موږ قبضه کوو هغه به موږ ته الله تعالی راکړي په سترګو سره به هغه اشاره کول لکه عام چې سړی څنګه په سترګو باندې خلکو ته اشاره کوي نو وی جبريل عليه السلام ول سترګو طرف ته اشاره وکړه او دا رنګي د اسود بن یاغوس هغه په باره کې راځي چې د تیر شنو جبريل عليه السلام د سر طرف ته هغه اشاره وکړه نبی عليه السلام ته تاسو کې جبريل تاسو وکړه دا چې کوم کسان تیر شول نبی جبريل عليه السلام دې طرف ته اشاره وکړه نبی عليه السلام ته تاسو کوله ار یو مبارک نبی عليه السلام ته فرمایل چې یعنی ددن بس ددن استخلاص شولې یعنی الله تعالی ستاسو مدد او فرمایو او بیا د اغه د ار یو چې کومونو په باره کې راځي چې د ولید یو ځل هغه د قبیله خزاعه یو سړی سره هغه یو سړی باندې یعنی یو کس هغه ځان لتیر جوړاو او د تیر د هغه سره د خپاو لګیدله او چې کله هغه سره د خپاو لګیدله نو د هغه خپینه د زخم جوړ شو د هغه زخم نه دی الله تعالی چې کوم نو هغه مردار کو او د کرنګي د هغه زخم نه خوده الله تعالی هغه مردار کو د کرنګي اسود بن مطلب هغه د کیسه داس او شولا چې دی یو ځل یو د کیکر د اونې د لاندې دی نه ملاستو او د کیکر د اونې د لاندې ملاستو او د کی خپل بچو ته هغه چغې کړل چې ای بچو راشي سوګ دی زما په دې سترګو کې چې کوم دینو ازغي وردن نه کوي ازامن رالو ته چې ربونه خصوصین نو د اغین الله تعالی دی ورون کوي چې نبی عليه السلام ته په سترګو باندې اشاره کوي او د کرنګي دریم نمبر چې کوم انو دا اومه چې جبريل اسود بن عبد یعوس د هغه کیسه چې هغه سر طرف ته جبريل عليه السلام اشاره کړې ونوي د سر کې یو دانه را او خطر چې د هغه دانی د وجنه الله تعالی دې مردار کو او د کرنګي د حارث د خېټه ته جبريل عليه السلام هغه اشاره کړو چې هغه خېټه د اشارې په وجه باندې الله تعالی دغه هغه اشاره ورله خېټه طرف ته وکړه چې د هغه په وجه باندې د داسې شو چې د یو ځل د روانو او د سفر او په خر باندې سورو او چې په خر باندې سورونو د خرنه هغه خرنه اوغورزید او چې کله د خرنه اوغورزید نو په داسې خاردارو په ازغیدارو بوټو کې اوغورزید چې د هغه د وجنه هغه ازغی په د کې لاړل او د هغه نه د الله تعالی مردار کو دا چې څومره کسانو هغه د نبی عليه السلام استهزاء کوله د نبی عليه السلام سره ټوکې کولی او د نبی عليه السلام سره خنداګانې کولی د هغه مختلفو طریقو باندې الله تعالی چې کوم نو هغه خلق سکړل هغه هلاک کړل او الله تعالی د نبی عليه السلام مدد او فرمایو دا نور اسنو د نبی عليه السلام هغه صبر او چې د خلکو ته نبی عليه السلام ذاتی مقاصد د پاره یا د ذاتیات د پاره د خلکو سره جنگ جګړه نه وکړي بلکې نبی عليه السلام د خلکو ته دعوت ورکو چې تاسو لا اله الا الله وای کامیاب بشي او دغه خلک د نبی عليه السلام سره چې دا کوم جګړه کوله هغه صرف په دین ید باندې کوله چې گویا کې د اغي ذات ته نقصان ولی ذات ته نقصان ولی چې کچرته د پیغمبر شن بیا به زمونږ مشری هغه به ختم شي نو په دې وجبات دي د نبی عليه السلام سره دښمنی کوله چې دی الله تعالی په هغه دښمنای کې هغه د دنیا نه هغه د هلاکت په ذریعہ باندې یعنی په هلاکت سره دي چې کوم د دنیا نه هغه رخصت شول د نبی عليه السلام سره د خلکو دښمنی چې هغه په دې درس کې وړاندې به د نبی عليه السلام چې څومره مؤمنان مسلمانانو او د نبی عليه السلام سره ایمان راوړی دي د نبی عليه السلام سره مرګتیا کړی هغه ته څومره تکلیفونه رسیدلې دي د هغه ان شاء الله پر راتلونکي درس کې هغه ذکر کی